يوكا لا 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 دا خو چچن گئی خا منا سزا خو دیتن چی شیشہ روڑے تا دا ډیر اسیدا کنه بغو دا او دی خلی کی کولا ویر گئی کولا کدا خلی دس پلو کا نکی چچن تے دس دیدا دما دیدا او بے بنو سی کومدا بنو سی کانتارا بنو سی وی کنه کدا دس وخن زبردست زبردست خوستا خوستا سرگی دیدا سی خان سترګه دی وخان خا اصل دیدی پر دی شودو بندوباس کړه دا کومې دی شودې خا دا ایت شودې راوړې دی اوس بمو پښو ته شودې ورکو اوس ګورو چې دا سکی کنه زبردست اوخره اوخره بچی اوخره خا نور تاسو وو اوس نور شي نه وخایو دا پنجرې دی پنجرې د کې مختلف دا ته تعالی لاګی دا خاده کینه نه چشې دی خاده کینه نه چې دې کنه چرچنې دی ا دوی چرچنې دی پنچ پنچ چرچنې دی یا نه مده بشو چې دا کنه شو دیس کی مو تاسو د الله غونه کرو کی غو هغه نه غلا کانتاری دی تخو خدا کانتاری دی یو کرو کی والا دا کرو کی دی دا دی لیکنو ماشا الله دی وینځه وینځه دا هټو پی وای کنه اسد دا سره کې دا خو او مسکی کی خان دی بنی بن شو دی اس کو زغن دی بنی پیشو سو شو دی صحیح دی چوس کو صحیح ونی سا دا کوم زوت تا صد ها نشتا پد دا تروی ولا ا نور ولا دان ولا تا دان ولا ا نور ولا اغه دوان ولا خا اسد اغه دوار ولی ونی سسم دان ولا خا دا دا پتہ نه لګی چې کوم زوته خو غوونه وګد وګد دی او وګه دا لګه ها دا هغه خوري لسونه خوري الله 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 بل نه بل نه بل دری وډار ولا دری وډا الله دری وډار ولا دری وډار ولا شبا وني زه شبا ا دکم دکم زه تا وخدل خا رکوز کې یو رکوز کا رکوز کا الله اروم سره اروم سره اروم سره ركوزي كركوزي كا نو مركر او لا كانت الله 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 غرمو بشوي ناس بريخ بشو دي چدا كن پكندارو من عمله وكرا او خدي جي كنداري باشي او دوي اغدي پوسا كي نستلي او يوا غدا نو بشو دي رخر عمله وكرا او دابوس مو بشو انداسي نه پرگو دكن اسد دالر كا بشو وتاڑا بشو تو دي خور سر وغي تغاز کا شودیس کا شبا اس کا دا چدا کنا شودینس کی خوبس کانتار ہوتا ہے چدا کنا کانتار ہوتا ہے اڑا والی دمنا مخمخ کانتار دی دم پیشو سو تلی دیر مصیبات یا غم ورغون کی دی او آ تا چی شد دا اچھا گون چی دی چر گون منا چر گون آرہ والا منا شودی پی اس کالا اسا دو اس کی پی نحی بندو بسکی اس کا شودی اللہ شودی نس کی انداز سے ورکا خلی کی ورکا خلی کی پلائے روڑو خلی کی پلائے روڑو ناسی کا خلو کلو کا دا دیر اچھی دا کنا بگو دا او دی خلی کی کلو ورکا ہی کلو کا دا خلی تا دا سی پلو کا نکی جو چنی تا دا سی کلو کا پسا نزی تا دا سی اگر نام دا او دیر او نو شودی نس کی یو دا غوی خیتے جلو شوی دا نو دا پرگی دا پرگی دا پرگی دا اگر دا بشو چی دا کنا غصای شروع کرده و دا او دا سینا چی پا عملا در بنی اوکی اصد دا سینا چی در بنی عملا اوکی آیا اللہ شا اصد اللہ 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 ببرا شا ببرا شا ببرا شا اوش نا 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 دا دا بان که ها دا بان که دا بی عملا کری خدا اوس مو بیو و دا تارو نو ارسا روانه که آغار اوخلا همو خپل زیت بیو دا بروولو روولو روولو شبا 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 لا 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 پل دیتا نه نوزا دا بو مو ایچو تکو نه نوزا دا بشو خپل دیتا نه نتلا دا ایسران کیگ دا دو دی ایسران کیگ دا دا ای بشو زیتا اوز دا چی دی کنه چرگون دی چرگون شا کنه چرگون خونشتا دی کمی کی دی چرگون کمی کی دی دا بلا بدا یو راول شو دا اصل نه نو دا یو راخو
اسد چې دا کنه چرګي و رنسي مړ اسد خیر کو چرګي رونی سدا دا هدا لا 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 رش رش دا رش نور چرګون خډیر دی دا یو دی ته خوی چې دا سرنګي دا شي خدا کنه اسد زر کا اسد اونی سا خا اوس مونن پدی بنی شودی سکو زخن جی شودی پیو اول تو بے فریدا بے مغشن زخن جی شودی پیو اول تو بے فریدا بے مغشن دا وگی شوی دی اول کا دا سیر کا شبا تمیر کا اللہ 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 روی والا روی والا دلی روی والا نا دا غبر آغا وکا دا سی لوسی تبیر کا آغا روی والا اس دا آغا روی یو روی والا روی والا اللہ روی والا شیدتن لگونی خو دا اوس لکا وگی شوی دی دا نه خوري ماشاءالله الله وين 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 سره دا ما خي راتیر کا کنه اسد منا ها را اوس بو کانتارې خو جو کوم کوم کانتارې دا کوم کانتار دا او دا ها دا کانتار دا شو دا یا اسد درش نمی خوخه کنه نه نو زده کما غته نه نو زده بڑا ما تخپلې نه دیت سه یی دیت سه یی لکا سه دیت سه کنتر نه نه مخلی نه نو زده نه نو زده بڑا ما تخپلې نه نو زده ما ډوري کمن زری سره ها اغي بیت سه وچو چا دیت سه یی تخپلې نه رسی کدا کوم کن چیلا کوم نه سنه مایدا چیلا هی او دینه مسنه مایدا گولڈن خدا گولڈن دا جی مو ته پتا نشته چې دا کومي ګندار دا کومي ودا لکا دا لکا ګندار دا لکا دا او مادي کومي ودا مادي اوه ولا خدا بګي مادي دا دا مادي دا او به بنوسي کومه دا بنوسي ګندار بنوسي وی نشته او بنوسي نشته نورې کومي کومي ګندار دي پکې دا کوي دا کومي ګندار دي نور دای ودا دې ته سي اي نو خستر کې وخه خو خستر کې وخه دا کوم کانتار دا بنوسی کوم کانتار شو ها کوم الا لا د پریک دا د پریک د خپل زینو کې پریک دا ا دا دا کوم کانتار دا ا اوس مې د پیسنه وا خنه څنګه مایوا لکی لکی ها راو دا بس راو دا راو دا بس تور دی وکړه بس اس او دا کوم زوت دا کوم زوت دا کوم زوت دا کوم زوت لا کوم یو ټټ خدا کی ټټ دا نو دا اسد یی چې دا ټټ زوتا دا کوم زوتا دا ټول یو زوتا اها ها اسد زه خنج بشو بل بچا کرو سی دې کنه رسالک بشو بل سو رسا بشو بل سو ها اسد دل کنه دا کوم زوتا دا دا بشو چې کوم دا کوم زوتا تریول ها تریول تریول زوتا تریول کا تریول تریول ها دا موته لګی مجر ما هغه مو ته شیشه راوړه چوس ګورې چې چرګ چې شی باندې سره نعمل کوي وې کنه پړې وې دا غولا کډوريږي اولا الله الله وری سه شوري دی ولا الله الله یار وری سه شوري دی وری ان جګړه شوري دی کسا دلین چې دا کنه جګړه شوري دی او خا خارو په جګړه لګه شوري دی درز دور زی لګولې دا دا ور نه بوسي خادامو بس پریخو لار چرګ راوځي چرګ راوځي الله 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 چرګ راوځي اسد اسد دانه بندګی یار اسد بند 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 شو خرسو وسورې سموتا نو اوس به خپل دي تر اوغلو پښوخ مو چې دا کنه پل دي تر اسولا اوس اسد دا غا ما اراونی سا ورغون کی رونی سره شه چکی رونی سره شپ هزار کلا یورو والا یو یورو ونی سه یورو والا نور خپل لرسی خدای دې داس کې بوتل کې ته شو دی اچو الله الله رکو زی کرکو زی کرو کو زی کې شو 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 ته یو به لسونو نیو چته کروي والا داسې ورس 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 شو ورس شو موبایل نه ونه ته غي هي داسې وښو ته کې داس کې وې نسا ورس کې لګا ورس تو کا ها کوت کې کې نه وا پد کې کې نه وا دا سه کینه ته کینه ګرونا د درمنی ډیره کا لگا لگا ګرونا پیخنه باندې دا نه نه بوسا نه نه بوسا
بس خپل دې ته لوړه دایر پسې نه بس راځي سو.